د ادب، شعر او شاعرۍ درنو مینوالو، ښاغلی استاد پوهاند زیار زموږ د هېواد د معاصر ادب په تاریخ کې د هغو نومیالیو وتلو سترو لیکوالو، فرهنګپالو او متفکرینو له ډلو څخه دی چې څو اړخیزه سټه ده چې په هر اړخ کې خپل ټول ویاړلی ژوند په پوره رښتینولۍ سره د خپلو علمي، ادبي او فرهنګي څېړنو، استونو او پنځونو ته د افغان ولس او په تېره بیا پتمنو او مېړنیو پښتنو ته ځانګړی کړی دی. د استاد زیار صاحب د پوهې لوړ خیال، ژور فکر، اوچت قلم او په پرلهپسې ډول د ده د نه ستړي کېدونکي او نه هېرېدونکي علمي، ادبي هلو ځلو، پوهنیزو څېړنو، علمي او ادبي پنځونو او لیکنو او شعري استونو په وسیله په دغه بڼ کې پوهنیزې ډیوې تل بلې دي. نوي نوي ګلونه راټول کېږي او غوړېږي. لنډه دا چې زموږ د پښتو ادب په برخه کې د استاد زیار صاحب علمي او ادبي هاندې او هڅې روښانه او ځلانده مشالونه دي. ما د استاد زیار صاحب یو خوندور او ښکلی شعر انتخاب او دکلمه کړی دی. تاسو درنو د ادب او شعر مینانو ته یې ډالۍ کوم. د شعر عنوان دی د بدخشان لالونه. نور دې د ښایست ګلونه نه ستایم، نور دې د ښایست ګلونه نه ستایم، ستا د سپین مخ شنه خالونه نه ستایم. سترګو دې زما هستي لمبه کړله، سترګو دې زما هستي لمبه کړله، دا نشه نسکور جامونه نه ستایم. ډېر دې کړم راښکېل په اوږدو زلفو کې، ډېر دې کړم راښکېل په اوږدو زلفو کې، نور دې دغه تور دامونه نه ستایم. ورک شو در نظام په ډېر ستاینګ زما، ورک شو در نظام په ډېر ستاینګ زما، بس ستا کرشمي نازونه نه ستایم. مینه کې چلول ریا ځایېږي نه، مینه کې چلول ریا ځایېږي نه، ستا دا د ریا چمونه نه ستایم. شوې چې پیغلې شونډې یې سور اور راته، شوې چې پیغلې شونډې یې سور اور راته، نور د بدخشان لالونه نه ستایم. نه شوم چې په خپله د خپل وخت جوګه، نه شوم چې په خپله د خپل وخت جوګه، تش د غورنیکو یادونه نه ستایم. ښکای نه شم د جبر قصیدې د چا، ښکای نه شم د جبر قصیدې د چا، زه د چا واکمن برمونه نه ستایم. یم د اهورا د سپېڅلتیا ګروهن، یم د اهورا د سپېڅلتیا ګروهن، زه د اهریمن مکرونه نه ستایم. ډېر راڼه وختونه مې چې زار شو ترې، ډېر راڼه وختونه مې چې زار شو ترې، دا اوسني تور وختونه نه ستایم. ما کړې له میوز سره دا ژمنه ده، ما کړې له میوز سره دا ژمنه ده، نور د تورو زلفو ولونه نه ستایم. نور دې د ښایست ګلونه نه ستایم، ستا د سپین مخ شنه خالونه نه ستایم. مینه کې چلول ریا ځایېږي نه، ستا دا د ریا چمونه نه ستایم.